لغمان والی د دې ولایت د نظامی مسؤلینو سره یو ځای د لشنګل سوالی امنیتی ارزونه وکړه. د لغمان والی رحمت الله یرمل نن د شنبې په ورځ د جدې په ویشتمه نیټه په داسې حال کې چې د ملي امنیت رئیس ډګروال محمود سمیمی، امنی قماندان سمنوال منظور ستانکزی او د لومړۍ پلې لوا قماندان برید جنرال زلمی نبر دی ملتیا کوله الیشنګل سوالی ته کاري سفر وکړ. ښاغلی یرمل د الیشنګل سوالی په مقر کې د دغې ولسوالۍ له ملکي او نظامي مسؤلینو سره ګډ نظامي مجلس وکړ. نوموړي وویل چې په الیشنګل سوالی کې د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو په قربانی او سرخندونو سره وسلوالو طالبانو ماتې خوړلې او اوس مهال د یادې ولسوالۍ ډېرې برخې د امنیتي ځواکونو په ولکه کې دي. ښاغلی یرمل په الیشنګ ولسوالۍ کې میشتو امنیتي او دفاعي ځواکونو ته ډاډ ورکړ چې په هر حال کې د دوی د ولایت ملکي او نظامي رهبري ورسره ده او دوی د ډاډه په میړانه د خپلې خاورې ولس ساتنه کوي. د لغمان والی د غراس په سیمه کې له رسنیو سره په خبرو کې یادونه وکړه چې الیشنګ ولسوالۍ ته د نننی سفر موخه هم داوه ترڅو هلته د میشتو قوتونو د قربانیو او هڅو قدردانۍ او له نږدې څخه د ولسوالۍ په کچه امنیتي ارزونه وکړي. نن زه او زموږ د لغمان نظامي رهبري قمندان صاحب د لیوا قمندان صاحب د امنیت الیشنګ ولسوالۍ ته یوازې د خپلو قهرمانانو د تشکرې دپاره راغلی وو. په دې وروستیو کې د دې لاسته راوړنې واقعا د قدر وړ وې. موږ هم د دې دپاره چې محترم ولسوال صاحب، قمندان صاحب د امنیت ولسوالۍ، مدیر صاحب د امنیت، قمندان صاحب د کنډک او د دوی لاندې پرسونل مو پر خپل وخت تېر کړی وي او د دوی د هغه لاسته راوړنو قدر مو کړی وي. همدې په خاطر باندې موږ رهبري راغلو تر څو هغه لازمې سپارښتنې چې زموږ د مسؤولینو وي هغه خپل لاندې پرسونل ته په مستقیم ډول سره ورسوي. د الیشنګ ولسوالۍ یو امنیتي جاج واخلي، همدارنګه د دولت شاه ولسوالۍ په مربوطاتو کې چې زموږ راتلونکي کوم پلانونه دي پر هغوی باندې مو بحث وکړي چې څنګه وکولای شو دلته په الیشنګ کې ولسونو ته لاسرسی زموږ د ادارې زیات شي. په مجموع کې راتګ هدف مو زموږ د خپلو قهرمانانو چې هغه د جنګ په لومړۍ کرښه کې وجنګېدل بهترینې لاسته راوړنې درلودللې او الیشنګ ولسوالۍ یو د باامن ولسوالۍ څخه وسګرځولې ده. د دوی د تشکرې په خاطر او د دوی د کور ودانۍ په خاطر د دوی د تشکرې لپاره راغلی وو. وروستۍ کې تاسو د الیشنګ په اړه پوهیږئ چې وضعیت انشاءالله ډېر بهتر شوی دی. په ډېر اسانۍ سره پر لویه لاره یې تګ کېږي تر الیشنګ پورې او نږدې کلیو کې مشکلات چې څومره وه په ډېر اندازه سره حل شوي دي. بیا مو هم دوی ته لازمې سپارښتنې وکړلې. زه هیله من یم چې نږدې ورځو کې به الیشنګ ولسوالۍ د یو امن ولسوالۍ یا د امن منطقو یو مثال واوسیږي. نوموړي دغه راز د ډاډمن امنیت ولس سره د دوامدار اړیکو د دښمن ځپلو او ګڼ نور برخو کې د یادې ولسوالۍ ملکي او نظامي مسؤلینو ته لازمې لارښوونې او سپارښتنې وکړې.